السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے ان شاء اللہ ملگری بخی جمعی مبارک شپہ دا دین نئی شپے بارے کی کتابوں یو عمل را نقل کرے دے چیز مجربات نہ دے کسوک دا غواڑی جماعت دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک زیارت نصیب شی ہو زدی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک په خوب کیو وینم دا غی دا پارا دا عمل کتابوں نے لکھا لیں چکل سو کو دکی گی دورہ کا تنفل بو کی دا نفل و نبات با پا کپڑو باندے عطر خوشبو لگئی بیا دا غدرو شریف کم چما در رولے گل اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما دا درو شریف باغا زر پیری ہوئی او زر پیری با ان اعطینا کل کوثر صورت ہوئی بیا بودشی نو دا اللہ تبارک و تعالی دا ذات نو امید دے چی انشاءاللہ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک زیارت بورت نصیب شی. عمل ډیر مجرب دے چاچی کڑے اللہ پاک ورته نبی علیہ السلام زیارت نصیب کڑے د خپل محبوب د زیارت د پارا انشاءاللہ کوشش دی وکو چی ټولی وکو دونه مشکل نه انشاءاللہ وخت به ډیر نه لگی نو ملګری دی ختم اغه اہتمام وکئی نو دا اللہ نو امید دے چی انشاءاللہ دا نبی علیہ السلام زیارت به نصیب شی.